السلام علیکم رورا جان اصل د خیرت شی جوړی عزیزانو دوستانو دا د محمدین موبایل د رورا جان سامسنگ نوٹ ایچ سامسنگ چې کوم موبایل مې یهودیانو نوې ساجست دی انګریزانو رورا دا بیټری دا دا بیټری با راو باسي بدی ګیندنه یو چپ لګیدل دا چې هغه چپ کې تاسو موبایل کې شې مو ګوري لا ویډیو کال وګي خپل کور ته لا بدی کې تاسو خپل پرایوټ شین واچوي نور بدی کې یو چپ لګیدل دا غني بدی کې ټرانسپیرنٹ د لګرام معلومی دي دی بیټری سره لینک هم ده دا سټیکر بدر اخلاص کې او دا سیم بدر پرېګج دا لینک ختم شي کني تاسو به خبرم نه یا دې دا کوم تصویر نه تاسو کور لا ویډیو کالینګ لا کوم ډیټا یې مسلمانو توای لپاره دا یهودانو یو سازش ده لہذا دا بیٹری بدا سی وس په وځبې دي طریقه وستا استمو شېما بیٹری دا غدا لدغه جنګوره دا دی بیٹری کورم نه خرابې دي یو بلایم نه خوري دا غ وګوره دا دی بیٹری کور ده پلاستیک دا نه موبایل دا مې تقریبا میاش کی ځخسته ده شه دا وګوره دا بیٹری نه داسې وړه ده کاغذ وس ورته ګوره په دا د جنون سایډ دی خپل سایډ ده په دې بل سایډ باندې به دې کاغذ لورا نشان ده لکه چې سی پوری لګیدلی او سیدا کوم موبایل ویډیو ډکې دغه موبایل نن په مخ کې لري کړل وس دغه تیار کار کوي ویډیو هم چلی هر شی چلی دغه بیټری نه مم لري کوي دې باندې مې ور پریکټیکل وګي دا غین لدې سره دغه تور شی ده دغه نه ده دا دغه لینک لګیدل دغه دان دا لینک ده دا دی فلش لیش کې ورټټ کا دا غ زیړ تار نه ویني دا د بیټری د سرو سره لینک د ګوره خو دا غیس پروام نه گئی صرف دغه شی بالکل بدی پوری معلومی زمنس دا وس چې پور لګیدل ده کنه دا ګورم دوسه چپکا وکړه دغه شی ګوري چې هیڅ معلومات هم نګیږي دا بوس پارو کاجي ته مرور ولا جو چې هغه د کار خیر کې حساب اخلي دا وګورم اوس دې ته به چم نور پام کې شوی دی زه هودو دینه سار یو د خشته مر پام ده او لدې سره موبایل هم نګرمې کوم خرګ ځا شکایت لري زما موبایل ګرمې دي ل ویډیو سره بل سره نور لدې سره موبایل هم نګرمې دي د موبایل ګرمایش هم سره ختم کیږي او کله ازل شې وښ کایم اس پرواه نه ستا غزل شې دغه ته کنکشن دی سره لینک دی بیټری لینک د ګوردا تار ویني دې سره لینک ورکړل دا شای دی بیټری چې دا اتوماتیک سره چارج دا د سیم غونډی کار کوي ګوره دا یو سیم غونډی شې د سیم غونډی کار کوي اوس ما دا درې وښ کوي دا لینک ختم شوی دغه دا ګوره بقاعده یو سیم ده شه په دې باندې دلته سړي چارج نشانې ورکړل دا لاینونه به جوړ کړی دی او په دې باندې نن شې لیکل دي کله ما نظر صحیح کار وکي او زی درته وښایم په دې باندې کوډ لګړا دا دې باندې ای ان ای او ټي پی او ډبل 2 اف بي په لیکل شوی دا دا ګومان کوم 40 ولټیج دغه شی په لیکلي 4 ډبلیو او ډبل 1 دا سو میگا سو جی بی به دې معلومات هم نکېږي او لہذا سه هر چا سره ای هغه خپل موبایل خلاص کی او دا شی دې دریو باسي په دې باندې به تاسو موبایل هم نګرمېږي او دا میسج ل دبي نه آفرین دا میسج ل دبي نه اپلوډ کیږي دی ناصر اسکوائر نه دی ډیره دبي نه دا وګورئ بیټری تاسو په مخ کې زه پک کما دی دا ایست تاوان نه رسیږي بیرته لکه سرنګ چې خلاص شوی هم دا چې واپس پک سره دا بیټری دی کې دی ویر به خرابیم چې نه رځ دا وګورئ هم دا چې پک سره بالکل خاص لگا نه وی دی کمپنی سی وګورئ او اوس بدا زه درته پریکټیکل هم کوم موبایل ته به دروازه مې موبایل تاسو خلاص مو ویني ولې نیټ کې هر سړی هر شین سم ډاونلوډ کیږي نور خلک ډیر سړي خبر باندې یقین نه کوي دا وګوره اوس دا موبایل خلاص شي ګوره اوس ګورځ دا خپل کار شروع کی دا وګوره سامسنګ یو لیکل ټول اوس به دا زده صرف ونی سم دا چې ویډیو مختصره ډګه کې به خلک په کتلو کې ماغه نشي نه نه بیغه مو اوس ان شاء الله دا وګوره زه خپل فنګر ورګم لوک خلاص ده دا مینیو د ګوره هر شی کار کوي هر شی کار کوي بالکل تراول نن به تر و بوله نو موږ ټول مسلمانان دا درخواست ورونه د زیبای چا سره سامسنګ ګلیکسی موبایل دا شاید در کټ کی او د مسلمانو عزت او پردې بچاوي به د خوري ډیر ډیر مناله کورم ودان خدای پامان